د زموږ پښتنې ښځې د زموږ پښتنې خوندې چې کم خدمت کوي د خپلو میړونو د کور د بچیانو د خسرو د خواشه زه خو دا وایم چې ګر سره لس مزدوران ونیسی او لک لک روپۍ تنخوا ورکوئ د دې د یوې ورځ خدمت په ولاکه وکړي. لیټرین، خاکانداز، واشروم ته موږ ننوځو، مرداري پکښې وکړو. دا غریب به ور ننوځي صفایې کې یوه ګنټه یو ساعت پکې لګیا یې صفایې کې په صابنی یې ومینځي. کوچنی ماشوم غل وکړي دا یې صفا کوي. غوا پسه سری مردار کې دا یې صفا کوي. زموږ جامې دا رامینځي، کالي دا رامینځي، لږو ساعته په خدمت کې لګیا ده. زموږ ګیله دا ده چې موږ د دې خوندو صفت ولې نه کوو، د دوی د دغه کار زیار ستاینه ولې نه کوو، ولې په یو کوټه کې د یوه خور د یوې ښځې د خدمت موږ اعتراف ولې نه کوو او موږ یې نه کوو؟ باید زموږ ملا یې وکړي. ملا صاحب چې کله د هورو صفت کوي، د هورو چې کله صفت کوي، د زلفو یې جلا صفت کوي، د غاړې یې جلا صفت کوي، دا راته وایي چې هوره دومره ښایسته ده چې کله اوبه چشي دا اوبه یې په دا غاړه کې معلومیږي. د هر اندام د هر رګ صفت یې کوي او هر اندام هر رګ ورته معلوم دی چې د صفت وړ دی. لیکن زموږ د ښځو د دا خوندو مندو صفت نه کوي، بلکې د دا ښځو مړونو ته ورونو ته پلار ته دا وایي په ښځه اعتبار مه کوئ. ښځه ناقص العقل ده، عقل یې په پنده کې دی، راز نه سوای خوندي کولی، د زړه راز مه ورته وایاست، اعتبار مه پکوئ. صفت خو یې نه کوي، باقاعده غیبت یې کوي. اوس دا یوه خبره کوم چې کله آدم علیه السلام په جنت کې و، علما وایي، عالمان وایي چې درې نیم سوه کاله پریشان و، غمزده و، غمجن و. هلته په جنت کې د هورو غلمانو ګلې ګرځېدې، یعنی ټول چې کوم جنت و دا له هورو له غلمانو ډک ولاړو، د شاتو والې وې، د شرابو والې وې. لیکن آدم علیه السلام بیا هم پریشان و. کله الله پاک هوا نه تخلیق کړه، نو جنت چې دی د هوا نه په وجود ښایسته سو، آدم علیه السلام خوشحاله سو، خوشحالي یې محسوس کړه. په جنت کې د کرګو هورو په بدل کې یوه هوا نه د آدم علیه السلام زړه خوشحاله کوي، آدم علیه السلام ته خوشحالي ورکوي، علیه السلام خوشحاله کیږي. موږ د خویندو میندو د زیار، د منډو، د خدمت صفت نه کیږي، ستاینه یې نه کیږي. اوس نو د ښځې او د میړه ژوند دی، اوس د ښځې و مخ ته به نو میړه څه څه نه یې کړي، څوک باندې خبر شوي دي؟ ښځه کله د میړه آی بیانوي، ښځه تل د میړه صفت کوي. نو زموږ د عالمانو، علماو څه، مشرانو څه، سیاسي خلکو څه دا خواست چې زموږ د خویندو میندو د دغه زیار، د دې خدمت چې ورپی نه الله د رضا دپاره یې کوي، د دې ستاینه وکوي. په کوټو کې صفت وکوي، باید په مسجد کې، په جوماتو کې صفت وسي، دوی دغه زیار ومنل سي. یوه مور چې د لس ماشومان پیدا کوي، په نس یې مړوي، په نس کې جوړوي، په شیدو یې مړوي، ځوانان یې کې، په پښو یې ودري، کورونه یې ور جوړ کړي. یوه مور دومره غټ طاقت قوت لري په ځان کې، د خدمت دومره غټه جذبه لري چې لس ما او ستا رنګه انسانان پیدا کړي، ځوانان یې کې، په پښو یې ودري، او موږ ته چې د پشي بچی په لاس راکړي، د مینا بچی راسه مړ سي، د پشي بچی راسه مړ سي. موږ د پشیو د مینا بچی نه سوی روزلی، نه ساتلی سوی. او ښځه لس دا زما او ستا رنګه ځوانان کې، په شیدو یې ماړه کې، له ژوند سره یې مخامخ کړي. او قدرمنو، الله تعالی په قرآن کریم، قرآن پاک کې فرمایي چې د دنیا عظیم عبادت، جاد اکبر، ستر عبادت چې دی، هغه انساني خدمت دی. اوس اکثره خلک چې خدمت کوي، یو لالچ پکښې کې تنخواه ورکول کېږي. ښځه که د ورور خدمت کوي، که د میړه کوي، که د خسر کوي، یوه روپۍ نه ورکول کېږي، د الله د رضا دپاره یې کوي. ښځه څلور ساعته د انسانیت خدمت کوي. نو د ښځې حق ومنئ، د ښځې خدمت ومنئ، له ښځې سره مینه وکړئ. دا د دنیا او د جهان خبرې پرېږدئ، له ښځې سره بد مه کوئ، خوشحاله یې وساتئ.